سرحدي شاهین اتلسمه برخه هدي شاهین د خبرونې مینوالو په دې هیله چې روغ او جوړ به یاست. الله رب العزت مو خوشحاله لره. دا دی زه محسن احسان مو یو ځل بیا د سرحدي شاهین د ناول کوربتوب کوم په دې هیله چې دا خبرونه تر پایه راسره واورئ. درنو او قدرمنو اوریدونکو، په تېره برخه کې مو واورېدل ابا عبدالله جګ شو او په رژدودونکي اواز یې وویل زه بدر بن مغیره ته د غرناطې د بدترین غلیم په جرم د مرګ سزا ورکوم. مجرم د لمر ختولو نه وړاندې وویل قدرمن اوریدونکو اوس په دا واورو. بدر بن مغیره د یوه ګړنګ په څېر ولاړو. د الحمرا ماڼۍ په دې کوټه کې تر اوسه پورې داسې مجرم نه و وړاندې شوی چې په دې ډول زړه وړونکي او خوږه مسکا یې د خپل مرګ حکم اوریدلی وي. د هغه چوپتیا د حال په ژبه ګویا وه چې زه له مرګونو سره جنګېدلی یم، ته ما د مرګ کومې ته ورټېل وهلی شې خو مسکا مې رانه نسې تړلی. دا مسکا چې زما د تورو په سیوریو او د غشو په باران کې زده کړې تر وروستیو شیبو پورې به ستاسو په بوزدلۍ بېرحمۍ او مکارۍ ملنډې وهي. د شاهین د خپرونې مینوالو، ابو داود د ارادو او همتونو مجسم تصویر ته کتل او د غرناطې تاج او تخت ورته خوشي شی ښکاره شول. هغه په زړه کې وپوښتل آیا د دنیا کوم دولت او مال انسان له مرګه داسې بې پروا کولی شي؟ آخر دا کومه جذبه ده چې دا خلک یې داسې سرشاره کړي چې د ژوند او مرګ په توپیر نه پوهیږي. دا زلمي توره په لاس جلاد ځان ته لنډ ویني او خاندي او ربیعې په پیاله کې دوا زهر ګڼلې او ویې څښل. آخر ولې؟ آیا د دې لپاره چې دوی د مرګ او ژوند په راز پوهېدلي او یا د دې لپاره چې د ژوند د ښو راحتونو نه ناخبره دي او یا د ژوند کوم لذت ته راحت ویل کیدای شي چې هر وخت پرې د مرګ ویره سپروي؟ زه د اندلس په تخت قبضه کولی شم خو آیا دا بری به ماته د مرګ په وړاندې مسکل راوښیي؟ نه نه، بلکې له هر بری وروسته به ماته د مرګ څیره نوره هم هیبتناکه شي. هغه په ژوند کې د لومړي ځل لپاره دا احساس کړه چې په مرګ بری موندل په دنیا کې د انسان تر ټولو لوی بری دی. دا د هغه ستره فتحه ده او دا بری یوازې د هغو انسانانو په برخه دی چې مرګ او ژوند یې د خدای جل جلاله لپاره وي. بدر بن مغیره زما په څیر د ځان لپاره نه بلکې د خدای جل جلاله لپاره جنګیږي. خدای جل جلاله هغه ته د کوم نامعلوم طاقت نوم نه دی بلکې یو حقیقت دی، داسې حقیقت چې پر هغه یې تکیه کړې او د مرګ په مخ کې د یوه کمر په څیر درېدلی. کاش کې ما په مرګ داسې بری موندلی وای. ابو داود ته د خپلو خیالونو محلونه ټول د خټو انبارونه ښکاره شول. ابو عبدالله له خپل تخت نه جګ شو او شاته کوټې ته ولاړ. پیرهدارانو بدر بن مغیره بهر ته روان کړ او سرداران یو تر بل وړاندې کېدل او ابو داود ته یې په دې بري مبارکي ورکوله. خو د داسې ګڼله لکه دوی چې ملنډې پرې وهي. یو غلام راغی، هغه ته یې وویل چې ابو عبدالله دې په بله کوټه کې غواړي. لږ ځنډ وروسته ابو داود په یوه ښکلې کوټه کې د ابو عبدالله په مخ کې په کرسۍ ناست و. د بدر بن مغیره په وړاندې چې له ده سره د کمترۍ کوم احساس و هغه د ابو عبدالله په وړاندې ورو ورو لرې شو. د غرناطې تش په نامه پاچا هغه د یوه غیر عادي انسان په حیثیت مانه. کله چې هغه کوټې ته ورغی نو هغه ور وړاندې شو. ابو داود ته یې د لاس ورکولو سره سم په لاسو ورټیټ شو او ښکل یې کړ. له هغه سره د خبرو په وخت کې هم د ابو عبدالله لهجه له معمول نه زیاته احترامانه او نیازمندانه وه. او کله چې ابو عبدالله څو ځلې دا وویل چې له نن نه وروسته به ستا هره اشاره ماته د حکم په معنا وي نو ابو داود د برترۍ احساس بیا راویښ شو. هغه دا سوچ کوه چې هغه نړۍ چې څو شېبې وړاندې زما خیالونه پکې سرګردان وو یوازې یو خیال دی. د ځمکې په دې کره کې زیات خلک هغه دی چې د ابو عبدالله په نړۍ کې اوسي او په دې دنیا کې زه تر لکونو انسانانو نه هوښیار او ذهین یم. زه ابو عبدالله غوندې په لکونه خلک په خپلو ګوتو نڅولی شم. ما په دنیا کې د خپل بري لارې پاکې کړي دي. زه به په همدغو لارو ځم او د هرې نوي کامیابۍ سره به زما احترام او درناوی نور هم زیاتیږي او د مرګ په وخت کې به له ما سره دا تریخ احساس نه وي چې په ژوند کې زما کوم ارمان پوره نه شو. زه باید د بدر بن مغیره په هکله څه سوچ ونه کړم. د هغه نړۍ زما له نړۍ نه بیله ده. ځکه د هغه په باب سوچ کوم له پریشانۍ پرته به هیڅ په لاس رانشي. زما دنیا هغه ده چې ابو عبدالله غوندې احمق خلک پکې اوسي. زه په دې کې په لکونو تنو د حکمرانۍ لپاره پیدا شوی یم. زه د انسانانو د ګلې د ځغلولو لپاره پیدا شوی یم. په همدې خیالونو کې ناڅاپه ربیعه ور په زړه شوه.
او دا اندېښنه ورسره پیدا شوه که هغه را په خود چې زه به څه ځواب ورکوم. انجلا هم له هغې سره په ملګري ضد کوي. هغه به په دروازه کې زما انتظار کوي. هغه به ما د خپلې خور سره د خواخوږۍ په اوښکو پریشانه کړي. د ابو داود په څیر ابو عبدالله هم پریشانه و چې که دا خبر حرم ته ورسید نو د هغه مور او میرمن چې د موسی په بندي کېدو یې 3 ورځې ډوډۍ ته لاس نه وروړی دی به تر ملامتۍ لاندې ونیسي. هغه ابو داود ته ویل ما د محل ساتونکي ته وویل چې هغه ووژني او بیا ما ته احوال راکړي. زه د دې کار تر پایه حرم ته نه ورځم. ابو داود ویل ته به د ربیعې په کروړو خفه شوی. زما له هغه نه دا تمه نه وه خو هغه ډیره هوښیاره او حساسه ده. هغه چې بلې کوټې ته ولاړه بېسده شوه. زما باور دی چې هغه مهال هم په هوش کې نه وه. ابو عبدالله له لږ سوچ وروسته وویل تاسو بده مه منئ. که هغه په هوش کې داسې خبرې کولی هم نو لږ تر لږه زما دپاره حیرانۍ خبره نه وه. د غرناطې په زرګونه پیغلې د هغه د شجاعت ترانې وایي. نن چې ما د هغه مخ ولید نو دا مې احساس کړه چې که زه پخپله کومه نجلۍ وای نو د هغه له مردانه حرکتونو به تر تاثیر لاندې راتلم. خو زما باور دی چې ربیعه به هغه ډېر ژر هیر کړي. ابو داود د موضوع د بدلولو په خاطر وویل کوټوال به د ده د لاش خوندي کولو نه وړاندې را نه شي. آیا دا به غوره نه وي چې تر هغو پورې په شطرنج ساعت تیر کړو؟ ابو عبدالله وویل تا زما د زړه خبره وکړه خو یو شرط دی چې د شپې پاتې برخه به همدلته تېروو. ابو داود وویل زه تر سبا ماپښین پورې له تا سره پاتې کېدو ته تیار یم. د سرحد شاهین د خپرونې مینوالو بدر بن مغیره په ډیرو کږو وږو لارو یوې داسې سمڅې ته ورساوه چې دروازه یې په یوازې په همدغه وختونو کې خلاصېدله. له هغه 8 تنو سپاهیانو سره چې له بدر سره راغلل په لاره کې ځای ځای پیرېداران ولاړ وو. په کوټه کې دننه مشال لګېدلی و او جلاد د دوی انتظار کاوه. سپاهیانو د بدر لاسونه بې له سم مزاحمت ته په یوه اوسپنیزه شکنجه کې وتړل. سپاهیان د کوټوال په اشاره بهر ته ووتل. هغه دروازه بنده کړه او بدر بن مغیره ته یې وکتل. وویل دا یوه رسمي خبره ده خو زه تا ته په یقین وایم زه به ستا په مرګ تر هر چا زیات خفه یم. زه د الحمیرا د کوټوال په حیث نه ستا د یوه خواخوږي په حیث درنه پوښتم چې له مرګ وړاندې که داسې هیله او ارزو لرې چې زما په توان کې وي پوره کولو ته یې تیار یم. بدر بن مغیره ځواب ورکړ زه پوهیږم چې ته بېوسه یې. زما یوه هیله ښایي ترسره کړی شي او هغه دا چې که ته ابو عبدالله د ابو داود یا او د هغه د کوم دوست په حکم وواژه نو هغه په دې کوټه کې مه وژنه. زه نه غواړم چې د هغه وینې زما په وینو ګډې شي. کوټوال وویل تاسو ربیعې ته څه پیغام استوئ؟ بدر نه ربیعې ته د پیغام ورکولو لپاره ما ته د چا ضرورت نشته. هغه له ما وروسته زما د روح پیغام اورېدی شي. ته دې خپل کار پای ته ورسوه. کوټوال جلاد ته وکتل. جلاد په تیرو 10 کلونو کې د لومړي ځل لپاره د هغه په سترګو کې اوښکې ولیدلې. هغه چې د کوټوال اشاره ولیده توره یې اوچته کړه. کوټوال مخ بل لوري ته واړوه او اوښکې یې پاکولې. ناڅاپه چا په زوره دروازه وټکوله او کوټوال په بیړه ور وکتل. د جلاد لاس یې ونیو. وویل ودرېږه. بیا دروازې ته ورنږدې سو. په زور یې غږ وکړ څوک یې؟ د ده په ځواب کې د پهرېدارانو ویرېدلي غږونه اوچت شول. دروازه خلاصه کړه. هغه ژر تانبه لرې کړه. په دروازه کې د حرم مشر ساتونکی د ابو عبدالله بوډۍ مور میرمن او انجلا ولیدل. حیران شو. د هغوی شاته 100 تنه د حرم خدمتګاران ولاړو. د الحمیرا مشر ساتونکي دننه وکتل. ارامه ساه یې وکښله. وویل موږ په ښه مهال را ورسېدو. بیبیانې د پاچا تر ټولو لوی دښمن د وژلو ننداره په خپلو سترګو ګوري. کوټوال پریشانه شو. وویل د بیبیانو د هیلې ترسره کول زما فرض دی خو موږ به د باچا له غوسې نه ژغوري. د ابو عبدالله مور په کوټه ورننوته. وویل ته باید د انعام تمه ولرې. نن زما زوی په یو لوی دښمن بری موندلی. بیا یې لوی کوټوال ته وویل هغو ټولو سپاهیانو ته زموږ له خوا نه انعامونه ورکړه چې د دوی د هوښیارۍ په وجه ابو عبدالله پر دغه لوی دښمن بری موندلی او زموږ له طرفه دا ورته ووایي چې ابو عبدالله یا بل چاته دلته زموږ د راتګ خبر ورنشي. هغه په هره خبره په غوسه کېدو رژده شوی دی. بیا دوی ټول کوټې ته ننوتل. کوټوال دروازه بنده کړه او وویل ته له مجرم سره څه خبرې کول غواړې؟ د ابو عبدالله مور وویل آیا ته هم بدر بن مغیره مجرم بولې؟ کوټوال حیران شو او ورته یې وکتل. د ابو عبدالله مور خپل امیل له غاړې نه راواخیست. د هغه په لاس کې یې کښېښود. وویل دا ستا انعام. د ابو عبدالله میرمن د هغې په تقلید د خپل لاس په جواهر ښکلې شوې کړه راوکښله او حبشي جلاد ته یې ورکړه. جلاد په تذبذب کوټوال ته وکتل او کوټوال د لوی ناظم اشاره ولیده. وویل ملکې معظمې تاسو امر وکړئ د کوم بخشش له تمې پرته به یې سر ته ورسوو. د امیل او کړه
تاسو در سره واخلئ. دا به عبدالله مور ویل په دې کې شک نسته چې د الحمرا امارت او دبدبه یوه افسانه شوه، خو د باچا مور او میرمن دومره تشلاسې نه دي چې خپلو وفادارو ته معمولي انعامونه هم ورنه کړی شي. موږ ته دا احساس مه راکوه چې موږ غریبان یو. د ډبرو دا څو ټوټې پر سرحدي عقاب شیندو. لوی کوټوال کشر ته وویل اوس څه فکر کوئ؟ ما د هر څه بندوبست کړی دی پرېږدئ. کوټوال حبشې ته وکتل، اشاره یې ورته وکړه او هغه د عبدالله د میرمنې له لاس نه کړه واخیسته. بدر بن مغیره مخ بل لوري ته و. د هغوی خبرې یې اورېدې او سترګې د هغه کبریایي ذات د احسان په اوښکو ډکې وې چې خپل بندگان په هیڅ حالت کې هم نه هیروي. جلاد شکنجه پرانیستله. بدر بن مغیره جګ سو او خپلو احسان کوونکو ته یې وکتل. ملکه راوړاندې شوه، وویل زویه ما خپله مور وګڼه، زموږ خپل فرض ترسره کړ. که ته دا نیکي بولې نو چې کله وخت راغی له عبدالله نه د بدل اخیستلو پر ځای هغه د رحم وړ وبوله. بدر بن مغیره ځواب ورکړ زه اوس هم هغه د رحم وړ بولم. ما ولیدل چې د ملت خرڅوونکو په لاس څومره بېوسه دی. دا به عبدالله د میرمن سترګې راډکې شوې. وویل زه له تا نه دا واده غواړم چې ته به مایوسه کېږې نه او د غرناطې نه به ځان نه لرې کوې. یوازې غرناطه نه بلکې د اندلس هره مسلمان میرمن تا خپل محسن بولي. بدر د هغې تر تاثیر لاندې راغی. وویل زما خورې غرناطه د اندلس د مسلمانانو وروستی مورچل دی. زه او زما ملګري به تر وروستیو سلګیو ساتنه کوو. ملکې وویل دا د خبرو وخت نه دی. زه ویرېږم چې دا به عبدالله کوم ملګري په دې خوا رانه شي. موږ تا په خپله ذمواري خوشي کوو او زموږ باور دی چې که به عبدالله خبر شي هم موږ ته څه نشي ویلی. بیا هم د حرم د هغو خدمتګارانو په خاطر چې ستا سره یې وفا کړې ده ته باید تر هغه وخته غلی شي تر څو ابو عبدالله په خپلو کړو پښیمانه شوی نه وي. که نه نو ستا پر ځای باید همدوی په خپله چیرته پټ شي او بیا په الحمرا د پاچاهۍ د غدارانو قبضه شي. بدر ځواب ورکړ یوازې له څو با اعتماده ملګرو پرته به زما د ژوند په باب هیڅوک هم خبر نشي. د یوه ډېر لوی هدف په خاطر زما پټ پاتې کېدل ضروري دي. ملکې وویل خدای دې مل او مرستندویه سه. د سرحد شاهین د خبرونې مینوالو انجلا تر اوسه پورې چوپه او بدر بن مغیره ته یې کتل. د بدر ورپام شو، هغه په ورخطایي یو ګام وړاندې شو. وویل ربیې ته چرت مه وهه، د هغې دلته راتګ مشکل و. د عبدالله میرمن وویل موږ د انجلا احسانمن یو چې پر وخت یې خبر کړو. د بدر په شونډو هم یوه د مننې مسکا خپره شوه. وویل انجلا سر ډاکټر به خامخا له ما نه ستا پوښتنه کوي. که هغه ته څه پیغام ورستوي زه د قاصد دندې سرته رسولو ته تیار یم. د یوې شېبې لپاره د انجلا ټوله وینه په غومبرو کې راټوله شوه. دې سمڅې ته له راوتلو وروسته یې تر ټولو لویه هیله دا وه چې کاشکې د بشیر بن حسن په باب یې څه ویلی شوی. د دې له بدر نه د هغه د یادولو هیله نه وه او دې دا هم احساسوله چې د موقع په موندلو به هم د دې ژبه د زړه له ترجمانۍ نه ناتوانه وي. خو لکه بدر چې دې ته د جنت تړلې دروازې پرانیستې وي دې ورته وویل د هغه پر ما زیات احسان دی، زما له طرفه دا دسمال ورکړه. انجلا بیا په نه زړه ور وړاندې شوه او یو وړوکی سور دسمال یې د بدر په لاس کې ورکړ. بیبیانې د خپل ښځینه ذکاوت په وجه په ډېر څه وپوهېدې ځکه خو هغوی چوپې شوې. د لوی کوټوال په مشوره بدر په هغه تخته سملاست چې د لاس د پورته کولو لپاره په کوټه کې وه. هغه یې په یوه ټوکر کې پټ کړ. د زندان وړوکي کوټوال دروازه خلاصه کړه. درې واړه ښځې بهر ته ووتې. پیرهداران څو ګامه وړاندې د محل تر یوه خدمتګار راچاپېر و. هغه د دې د پام وراړولو لپاره د اشرفیو په ویش کې بخل کاوه، خو کله چې بیبیانې ولیدې ژر ژر یې کڅوڼې تیشې کړې. څو شېبې کوټوال په دروازه کې ودرېد او چې کله بیبیانې لرې شوې هغه راووت او پیرهدارانو ته یې د باچا حکم و چې د وژلو خبر تر موږ پورې محدود وي. ملکه او کشره بیبي د باچا له امر نه پرته راغلې وې. اوس که باچا خبر شي بیبیانو ته به څه ونه وایي، خو زموږ خیر نشته. کوټوال 4 تنه د لاش د پورته کولو لپاره ور وغوښتل او نورو ته اجازه ورکړه. لږ ځنډ وروسته 4 تنو هغه تخته په اوږو کړې وه چې بدر بن مغیره پر پروت و. لوی کوټوال او د زندان کشر کوټوال له 4 سپاهیانو سره په کږو وږو دهلیزونو کې وړاندې ولاړ. له زیاتو کږو لیچو تېرېدو وروسته د یوه دیوال په مخ کې ودرېدل. دلته وړاندې تګ لپاره لاره نه وه. د زندان کوټوال مشال لوی کوټوال ته ورکړ او په خپله د دیوال په یو اوسپنیز میږ ونیو. د میږې په حرکت په دیوال کې په یو کړس سره درس پیدا شو او ورو ورو دومره لوی شو چې سړی اسانه ترې تېرېدی شوی. دوی د سیند د اوبو مست شور واورېد چې په مخ کې یې بهېده. دوی ټول بهر ته ووتل او ویې لیدل چې داسې څپو تره ولاړې دي چې لاندې مست سیند بهیږي. سپاهیانو تخته په ځمکه کښېښوده. دوی کوټوال د زندان د کوټوال په غوږ کې څه وویل او هغه بیا سپاهیان مخاطب کړل. ورته یې وویل
تاسو له کلونو راسې زما ملګري یاست، ځکه خو زه غواړم، ځکه خو زه له تاسو نه د څه خبرې پټول ستاسو د وفادارۍ سپکاوی ګڼم. زه تاسو له یوه مهم راز نه خبروم. د کوټوال په دوه زړیتوب یوه سپاهي وویل: ته اندېښنه مه کوه، موږ په هغه راز خبر یو او تر مرګه به زموږ په سینو کې ساتلی وي. تا ته د دې ویلو ضرورت نشته چې موږ د یوه مړي د لاش پر ځای یو ژوندی بنیادم په اوږو راړولی وو. د زندان کوټوال چپ شو. لوی کوټوال د اشرفۍ یوه کڅوړه همهغه سپاهي ته ورکړه. وویل: دا ستا او ستا د ملګرو انعام دی. هغه وویل: نه، د غرناطې ولس ته د سرحدي شاهین ژوندي پاتې کېدل موږ ته تر ټولو لوی انعام دی. له لږ اصرار او کشمکش نه وروسته سپاهي چې د خپل نورو ملګرو رضایت ولید کڅوړه یې واخیسته. د زندان کوټوال پوښتنه وکړه: آیا نور پیرهداران هم په دې شکمن وو چې موږ دی نه وژنو؟ سپاهي: نه، مګر په دوی کې د زیاتو دا هیله وه چې کاشکې د ملکې رحم پرې راشي. زما په خپله هم له مکې نه دا تمه نه وه. وژنتون د لیدو نه وروسته ډاډه شوم هلته د وینې یو څاڅکی هم نه و. کوټوال وویل: اوس به جلاد دا کمې هم پوره کړې وي. بدر له تختې نه جګ شو، څادر یې لرې کړ او وویل: زما په ګمان اوس ماته د ژوندیو په دنیا کې د قدم ایښودلو لپاره ستاسو د اجازې ضرورت نشته. لوی او کشر کوټوال او سپاهیان په وار وار هغه ته لاس ورکړ. لوی کوټوال ورته وویل: نور زموږ مسؤلیت ختم شوی دی. اوبه توندې هم دي او یخې هم. که ستا په خپلو مټو باور نه وي موږ به د پورې وتلو څه بندوبست درته وکړو، خو وخت تنګ دی. بدر: تاسو چرت مه وهئ. هغه پاک ذات چې زما له غاړې نه د جلاد توره لرې کړه په دې څپو کې به مې هم ساتندوی وي. کوټوال: ډېره ښه، خدای دې مل شه. نن ته الحمرات له غلچکي دروازې نه ننوتې او له غلچکي دروازې نه ووتې. خدای جل جلاله دې هغه ورځ راولي چې د الحمرا لویه دروازه دې پر مخ پرانیستې وي. بدر بن مغیره د خدای جل جلاله په امان وویل. د سیند څپې ته ورنږدې سو. له یوې شېبې ځنډ نه وروسته پرې ورګډ شو. د سرحدي شاهین د خپرونې مینوالو، خدای دې وکړي چې د ناول په اورېدو را سره خسته نه شئ. د سیند په بله غاړه بدر له لږ ځنډ لپاره د دمې په خاطر په یوه ډبره کښېناست. له اسمانه ورېځې لرې شوې او ستوري ځلېدل. بدر بن مغیره د جګېدو اراده وکړه چې د چا د پښو غږ یې واورېد. په بیړو اوچت سو او د یوې ونې تر شا ودرېد. لږ ځنډ وروسته یې 2 تنه ولیدل چې د سیند په غاړه روان وو. له هغوی نه یوه وویل: هغه ډېر ځنډ وکړ، سهار کېدونکی دی. دوهم ورته وویل: هغه خدا هم ویلي وو چې زما انتظار مه کوئ، د کامیابۍ په صورت کې به زه ډېر وخت هلته ایسار شم. دوهم: مګر هغه خدا هم ویل چې که امکان وو د زینو په لاره به څوک درته راواستوم او له صحیح احواله به مې خبر کړم. بل ملګري: کیدای چې هغه د دې فرصت نه وي موندلی. که اوس انتظار کول غواړي نو دلې به ودرېږو. بدر غږ وکړ: منصوره. هغوی دواړه ودرېدل او بیا په منډه راغلل. ده ته یې غېږ ور. هغوی منصور او بشیر بن حسن وو. د خپل ملګرو له ډېرو پوښتنو نه بدر په تنګ شو. وویل: راځئ له دې ځایه ځانونه باسو. د تګ په وخت کې بدر د بشیر په اوږه لاس کېښود او په غوږ کې یې څه ورته وویل او له دې سره سم یې د هغه په لاس یو لوند شوی دسمال ورکړ. منصور هغه ته وکتل او وویل: داسې ښکاري چې ته په خپله رضا نه وې راغلی. بدر بن مغیره: ستا اټکل پر ځای دی. بشیر بن حسن: زما په ګمان موږ د خطر له سیمې نه راوتلي یو، تاسو خپل داستان پیل کړئ. بدر بن مغیره په تلو کې لنډ خپل ټول سرګذشت ورته تیر کړ. د یو کوس په اندازه له پلي تګ وروسته 3 واړه په یو ګڼ باغ کې تیر شول او یوه ویجاړ کور ته ورننوتل. هلته د دوی 15 تنه ملګري او اسونه وو. کله چې دوی ټول په اسونو سپاره شول بشیر بن حسن پوښتنه وکړه: اوس مو اراده په کوم طرف ده؟ بدر وویل: زه لږ وړاندې له تاسو نه بیلیږم. دا 15 تنه سپاهیان څنګ ته را سره بیایم. منصوره: ته سهار ته د باچا سپاهیان مالقه ته ورسوه، له خپلو ملګرو سره ماته ځان را ورسوه. او بشیره ته مالقه ته ولاړ شه، هلته الزغل او زغیري ته ټول حال ووایه چې بیا ورته ووایه چې تر څه وخته زما په پټ پاتې کېدو کې ډېر مصلحتونه دي. ابو عبدالله او ملګري به یې ډېر ژر زما د مرګ خبر پرې داین ته ورسوي. هغه به سمدستي د حملې لپاره تیاري ونیسي. الزغل ته مشوره ورکړه چې د مقابلې پر ځای په شازه او د دشمن پوځیان زموږ تر سیمې پورې راورسوه. که هغوی وړاندې راغلل نو موږ به پرېکنده ګزار پرې وکړو. دا هم امکان لري چې پریدان د ابو عبدالله پر رضامندۍ غرناطه خپل مرکز کړي او په مالقه حمله وکړي. په دې صورت کې د باچا عسکر مخکې ورشي او په سرحد کې دي د هغوی د ایسارولو هڅه وکړي. له یو معمولي ټکر وروسته د ځنګل ته په شا شي. زه به د مناسب وخت پر رسېدو دوی ته د لارښوونې لپاره تاور واستوم. خو په هغوی تاکید وکړه چې په هر صورت د مالقې د دفاع لپاره لږ تر لږه نیمایي پوځ باید هلته پرېږدي. د سرحدي شاهین د خپرونې مینوالو، د بدر بن مغیره د وژل کېدو اوازه د اندلس په سارا او اوږدو کې د ځنګل د اور په څیر خپره شوه.
د ابو عبدالله هیله وه چې دغه خبر د غرناطې ولس ته ونه رسیږي، خو ابو داود مشوره ورکړه چې د دې خبر په خبرېدو به د ابوالحسن ملاتړي مایوس شي، ځکه خو یې ځینو پلورل شویو خطیبانو ته اجازه ورکړه چې د سرحدي شاهین د وژل کېدو خبره خپره کړي. پیردایانو ته ابو داود خپل استازي ولېږه او دا پیغام یې ورکړ چې پر ابوالحسن د وروستي ګزار لپاره همدا مناسبه موقع ده. ابو عبدالله په خپل ګمان له یوه ډېر لوی غلیم نه ځان بېغمه کړی و. بیا هم د غرناطې په شاوخوا کې د سرحدي شاهین د ملګرو موجودیت هغه ښه اندېښمن کړی و، خو چې کله یې واورېدل د سرحدي شاهین ملګرو د غرناطې کلابندي پرېښوده او لاړل، نو له خوښۍ نه په جامو کې نه ځایده. 2-3 ورځې وروسته یې دا هم واورېدل چې هغوی په ملقه کې د ابوالحسن ملګرتیا هم پرېښوده او لاړل، نو په شاهي محل کې یې جشن جوړ کړ او په وطن پلورلو یې انعامونه وویشل. څو ورځې وروسته هغه ته د پریدان استازي ورسېد او دا خبر یې راوړ چې تر څو هفتو پورې به زموږ پوځ د اندلس جنوبي څنډو ته ورسیږي. د پوځ زیاته برخه به د غرنیو قبایلو ځپلو لپاره شمال او ختیځ لوري ته د جبل شلر په لوري وړاندې ولاړ شي، بل لښکر به د قادس او شریش له لوري د ختیځ په لوري پر مخ ولاړ شي. دغه دواړه لښکر به د سراندویدا په غرونو کې سره یو ځای شي. په دې موده کې ته له غرناطې نه راووځه او په مالقه یرغل وکړه. زموږ امید دی چې ته به مالقه فتح کړې، خو که دښمن د سختي مقابلې په وجه تاسو بریالي نه شوئ، نو د قادس حاکم به مو مرستې ته راودانګي. ابو عبدالله په خپل ګمان د بدر بن مغیره په وژلو د پریدان د لارې ټول ازغي لرې کړي وو. د هغه باور و چې سرپرست او حلیف به یې په اوږو د نوې جګړې بار نه راوړي. هغه به د توپان په څیر په ملقه ور وخیږي او د ټول دښمنان به تباه او برباد کړي او دی به په اندلس د یوازیني حکمران په حیث په رسمیت وپیژني او بیرته به ستانه شي. هغه چې د پریدان پیغام واورېد د پریشانۍ په حالت کې له ابو داود نه پوښتنه وکړه، آیا پریدان ته دا نه ده معلومه چې په اوسني حالت کې زما دپاره تر ټولو محافظ ځای د الحمرا ماڼۍ ده؟ د سرحدي شاهین له وژلو نه وروسته د غرناطې ولس زما پر خلاف سخت راپارېدلی او په پوځ زما دا بدګماني ده چې که زه د خپل پلار پر خلاف حمله وکړم، نو یو شمېر افسران به ما پرېږدي او له هغه سره به یو ځای شي. ابو داود د پریدان په مصلحتونو پوهېده. هغه ته معلومه وه چې پریدان به په ابو عبدالله پوره باور نه لري او هغه پر ابو عبدالله ځکه په مالقه حمله کول غواړي چې د پلار او زوی ترمنځ د نفرت او کرکې خلیج دومره پراخ شي چې د سولې او تفاهم امکان یې پاتې نه شي. ځکه ابو داود ځواب ورکړ، شاید د پریدان به دا هیله وي چې د دښمن پام 3 لورو ته واوړي. که ته له جګړې نه ډډه وکړه، امکان لري هغه ستا ملاتړ ته لاس پر سر شي، ځکه خو بې له ځنډه باید په ملقه حمله وکړي. سرحدي شاهین او د هغه سرښندویان د دښمن تر ټولو لویو تکیه وو. سرحدي عقاب وژل شوي او ملګري یې خپلو کورونو ته ستانه شوي دي، ځکه خو امکان لري د پریدان د لښکرو د راتګ نه مخکې تاسو مالقه فتح کړئ. د مالقې له نیولو وروسته به د جنوب ټول سرداران او قبایل ستا اطاعت وکړي او ته به د پریدان احسان منلو ته اړ نه وې. ابو عبدالله وویل، د مالقې حملې ته تیار یم، خو یوازې په هغه صورت کې چې د پریدان پوځ سرحدي سیمو ته راداخل شي. ابو داود وویل، که ستا حکم وي زه دا ځواب ولیکم او ور ویلېږم. ابو عبدالله هو صحیح ده، خو داسې یې ولیکه چې پاچا دا ګمان ونه کړي چې موږ بې زړه یو. زه یوازې احتیاط لازم بولم. د سرحدي شاهین د خپرونې مینوالو، دا چې په راتلونکي کې څه وسول انشاءالله په بله برخه کې به یې واورو. دا خپرونه ما محسن احسان چمتو او تاسو ته وړاندې کړه. تر بیا هم پر لوی الله جل جلاله سپارو. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.